الله متعال قسم کوي چې اته کسان به زه جنت ته داخل نه کړم. الله اکبر. رب العالمین په خپله قسم کړی ده چې اته کسان دي هغه به زه جنت ته نه داخلوم. ویډیو ډیره قیمتي ویډیو ده، تر اخره پورې وګورئ. ورونو او خویندو مخکې تر نورو مسلمانانو پورې ورسوي، شیر کړئ. د ثواب کار ده، د ګناه کار نه ده. په دې باندې مه خفه کیږئ چې زه تاسو ته وایم چې ویډیو ریپوسټ او مخکې شیر کړئ. د دې ثواب به درته هغه وخت معلوم شي چې کله قبر کې کېښودل شي چې ستا له وجې دا ویډیو بل مسلمان وګوري او عمل پرې وکړي. رب العالمین به درته بېشماره اجر درکړي. نو حتما شیر کړئ. ورونو او خویندو الله متعال قسم کړی ده چې اته کسان به زه هېڅکله هم جنت ته داخل نه کړم. او الله متعال په خپله جنت ته ویلي چې ای جنته دغه اته کسان دي چې دا به تا ته هېڅکله هم داخل نشي. لومړی هغه انسان چې شراب څکي، دوهم هغه انسان چې زنا کوي، الله اکبر، چې ډېره غټه ګناه ده. دریم هغه انسان چې چغلخوري کوي. د مثال په توګه د یو انسان خبرې یو ته راوړي، د بل انسان خبرې بل ته وړي، دې انسان ته چغلخور وایي. او الله متعال قسم کړی ده چې دا به له مانه جنت ته داخل نشي. څلورم هغه انسان چې دویز ده. مثال په توګه هغه انسان د دوس وایي چې د خپل په ښځه او په خور باندې غیرت ونه کړي. د مثال په توګه د خور نکاح یو جي کې خوښوي، د خور خوښه بل جي کوي او دی بل چېرته په نکاح کړي. دې انسان ته دوس وایي. او که چېرته خپل خور هغه ځای کې په نکاح ورکړي چې د خور خوښوي، دې انسان ته غیرتي انسان وایي. او الله متعال د اوس انسان باندې قسم خوړلی چې دا به له مانه جنت ته داخل نشي. پنځم هغه مجاهد یا هغه پلوس چې د وطن خدمت کوي او له ده نه خلک په عذاب وي، یعنی بې ځایه خلک تنګوي. الله متعال قسم کړی چې دا به له مانه جنت ته داخل نشي. شپږم هغه اجړا چې الله متعال اجړا پیدا کړې ده، هغه اجړا ښیم چې نور انسانان ګناه ته رابلي. رب العالمین قسم کوي چې دا به له مانه هېڅکله هم جنت ته داخل نشي. اوم هغه انسان چې له خپلوانو سره خپلولي کټ کوي. د مثال په توګه یو انسان د خپلوانو سره خپلولي کټ کړي او همغه خپلې په جومات کې لمونځ کوي او دا قسم کوي چې زه دغه جومات ته نه ځم، چې زما پلانکې خپلوان د مسجد کې لو زه ورسره جوړ نه یم. دومره اندازه خلک هم شته دي چې دومره یعنې خپلوانو سره خپلولي کټ کوي، دومره ترې نفرت کوي. او الله متعال په همدغه انسان قسم کړی ده چې دا به له مانه جنت ته داخل نشي. اتم هغه انسان چې رب العالمین سره شرک کوي، یعنې د الله متعال سره شراکت کوي، د الله متعال په کارونو کې کار لري، دا انسان به هېڅکله هم جنت ته داخل نشي. ورونو او خویندو راځئ که چېرته دغه اته عملونه مونږ کوو، راځئ رب العالمین ته توبه وباسو. دا زموږ لپاره یو لوی چانس ده چې مونږ ژوندي یو. او الله متعال په قرآن کریم مبارک کې فرمایلی دی بسم الله الرحمن الرحیم ان الله يحب التوابین ويحب المتطهرین. پوهېږې د دې مبارک آیات معنا څه ده؟ الله متعال له توبه کوونکو خلکو سره مینه لري او هغه خلک چې پاک خلک وي. نو راځئ که چېرته دغه اته ګناهونه مونږ کوو، رب العالمین ته توبه وباسو تر څو رب العالمین مونږ وبخي. داسې نه چې د جنت په تمه یو او جهنم ته لاړ شو. الله اکبر، ډېره سخته ورځ به وي. د الله نبی فرمایي ویتر او تازه دي وي او نوراني دي وي هغه مخ او خوشحاله دي وي هغه زړه چې کوم انسان زما حدیث مبارک واوري او زده کړي او مخکې نورو مسلمانانو ته ورسوي. بلکې حدیث نه، اسلامي ویډیوګانې نورو مسلمانانو پورې شیر کړي. ستاسو ګټه ده پکې، اجر او ثواب لري. او د سلام جواب هم په کومنټ کې راکړئ چې تر دغه ځایه پورې د ویډیو وکتله. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.